ستړي مشه وخت په بخیر ګڼ کتونکو تاسو چې کوم هوټل ښکاري په دې کې کمره اغستل دا ناممکنه ده او تاسو به ووایئ چېرته دا هوټل دومره قیمتي دی چې په دې کې څوک کمره نشي اغستلی. د استرالیا په ریاست ویکټوریا دارالحکومت میلبرن کې د هغه نه چې لږ بهر راوځي په موټروی باندې یو 20 میټره لوړ یو عمارت ښکاري او په دغه باندې په انګلیش کې لیکلی شوی دی هوټل. خو چې کله خلک په ګاډي کې ځي نو مسافرو دا خیالی چې بس دا هوټل دی، دلته به سټی وکړو، دلته به خوراک مراک وکړو، پاتې به شو. خو چې کله هلته نږدې ورشي حیران پاتې شي، واپس راشي او بیرته په ګاډي کې کښېني. چې داسې قصه ده، په 2007 کې د دغه هوټل تعمیر شوی دی او په اصل کې دا هوټل نه دی، دا یو آرټسټ یو ډیزاین جوړ کړی دی، یو نمونه یې جوړه کړې ده. په اصل کې هوټل نشته دی. که تاسو اکثر کتلي که نه، دا کوم آرټسټان چې وي په روډ باندې یو داسې ډیزاین جوړ کړی چې سړی داسې ور روان وي، نو دا یې سوچ شي چېرته دی کې یوه کنده جوړه شوې ده یا پکې یو کوی پکې جوړ کړی وي. نو سړی دا مطلب وي چې کوی ته زه ورلېږم، نو ګاډی مو ته خلک ودرېږي، چې عام خلک را روان وي نو هغه هم ورته ودرېږي. همدا دغه شانته یو ډیزاین جوړ شوی دی، هوټل نه دی.